بسم الله الرحمن الرحیم برق سیب دا سر مخامخ ناست زما ډیر ګران استاد دی نه سو ته پوسونه کوم امید دی تاسو به ته مستفید شئ زم برق سیب دا شخصیت څه ته وي شخصیت خو هم په دغه خبره ده شخص خو سړی ته وایي مجادم ته او شخصیت چې دا وسته وي او سړی نیک دے نہ داغا نیک شخصیت دے بد دے نہ بد شخصیت دے غل دے نہ غل شخصیت دے ان داغا خپل اغا عمل چکم دے اغا داغا شخصیت ما تاسو نے پیرا تپوس کرو دے شخصیت متعلق تاسو راتی چھ دبل پکار راشی اغا خو انسان تا چھ بے خبر لارشی شخصیت خو خراب ہم کی دے شی خم کی دے جی غل ام یو شخصیت دے کان جی جی قاتل ام یو شخصیت دے جی خو خو بد تا چھ بے خبر لارشی آو نو بس لنڈا دادا کدے عبادت کئی کدے مند روجی کئی کدے دغا کئی دے جنت دا پارا راغی باندے خلق و ترسو دادا عمل اصلی دادا چھ دے انسان سر سو کلی خیگرہ و تروکا کبادی و تروکا کچا سر خکری خدا خو انسان دے کچا سر بد کری دے نو دمونگ دے الہ دے بد کری دے کدے دے مطالی علو دے نوم دمونگ پی سو دغا دے برک سیب عالم ستوئی یرا عالم دل لوی زلا دے دا علم مطلب کو پویا دے پوئے جی پوئے او دمون نن سبا اصطلاح کی علم محدود شو دے دا ام علم دے چی تا یو سلینا لارا او پوختے چی دا لار چر تتلی دا واغا دا تاو چی دا لار دا سفلانی دے تتلی نو دام علم دے جی معلومات تا لدار کل تا سر مخت دا نو باقی دا خلق زمونگا دا غچی کم دے دا دینی خلق خوبا صرف دا غیو سکار تا علم ہوئی جی دا خلق جنگولو تا علم ہوئی کنا او یا چکم مندرسو کی چندو مندو باندی دیتا علم ہوئی خو علم ہوئی خواہ دا سکول تعلیم چکم دینا دام پا علم کی نرہ دی جی دا دا روزگار یا ذریعہ دا لکسان کی سلی ویلڈر دا کئی کرکانید دا کئی لوارد دا کئی دا غا شانتی انجینئری و ڈاکٹری و دا غا دام دا کئی دا غا ام علم نرہ دا غا پیشارا دا خبالی خاص اغه یو خاص فیلډ کې معلومات او بیا په غیبه باندې نوکری وکړه دغه میدم جی سیدم دا دې چې د انسان معلومات څومره زیات او دا په دوه شته نو راځي دا نه تا وایي د علم ذریعه دا ټول نه عمل جی د علم ذریعه دوه دي یو مطالعه جی کتابونه زالو د علم کتابونه کتل لا کتل خو صرف کتابونه باندې کارم نه مشاهده مسله ضروری ده جی دی جون تا دی خلق تا دی لبتا عرص تا بگوری جی نو دیتا مشاهده او مطالعه بچه دوڑه یوزشی نو دیتا علم جی پا قرآن شریف کی ام ده دی خو خلقو نن سبا عرشی ده خپل مقصد ده قرآنم ده خپل مقصد ده خوار استماله پا قرآن شریف کی سکم دری سوایتنا دا دینی خبرو جی من روجا و وراثت و لغا و قضا و حقوق و لغا و غیر دا طول جی ات سوا آیتنا دا دیدی چه او گوری مکا او گوری اسمان او گوری دریاب او گوری غر او گوری بوٹی او گوری او گوری او نخده لغا پک تالاش کری یعنی دا علم دعوت ور کرده چه گوری دان معلومات ہو گئی جی کوئی کوئی فکر ہو گئی عقل ہو گئی بار بار قرآن کی دا دغ شیر چتا سو داسی سو اللہ پیدا کری دلی مطالعہ ہو گئی دلی مشاہدہ ہو گئی انسان دے حیوان دے مارغ دے دغ دے ددی ٹول پبارہ کے معلومات چلی دا علم دے جی. او قرآن دے دغا علم دے پارا تسو آیتنا امنگا کا تسو آیتنا کو یورپ والا لور کری او دغه د ونیم څو چې کوم دی پاره باندې لګیو چې واته نو کې پنسي وګ دی کو دغه وګ دی کو دغه ولد والین وای او مامو وای او دا امینه بلجار وای او مو وای دا کې سم کارغا لال نو کوم دردار دی په دې کې نختی جی نو دا علم نه دی دا پېښې دی دا مولا اوم یو پېښه ده جی طالب چې کوم دی نو ضروری نه ده د پاره چې د دې ډیګری اغشتي جی جی یاد ہے یو ادارے نے ڈگری چل دم انسان تک گورم یو حساس بازار کے مونگا دوڑا گور
یو سیسته په یو نظر ګورم ته په بل نظر ګورم یو خبره ما ته ټوکه ښکاري ما ته تا ته به ډېره سنجیده ښکاري دغه څیزونه چې کوم دي نو دا علم دی بر صاحب د موجوده کوم مسایل دي د دې حل پس کې دې حل نشته جی دا څه اوس نه دي جی دا مسلې هم د ډېرو زمانې نه دي جی انسان دوه ډلې دی دا ډلې د پخوا راسه را روانې دي او تر اوسه پورې یو هغه 15% خلک چې هیڅ نه کوي ورڅ خوري حکمرانان سیټان تاجران وغیرہ وغیرہ چې څه کوي نه او راکاږي ارس بل دي 15 خلک دغه خلک دا عام ما او تا او زغې چې زمینداری کوي مزدوري کوي بل څه پیسې خواري کوي پیسې ګټي او د دې پکې خپل نصیبه نه یې ځکه چې حکومت ته راکاږي دغه دپاره خپل نیتبینو دپاره دا ټیکس دی او دا لګان دی او دا کرایه ده او دا دغه ده او دا دا نو دا دوه قسمه خلک چې کله داسې موجود دي یو د مفت خواره 15% او یو بدحاله بددغه عوام 15% نو دا اونچ نیچ او دا مسلې به روان ستا پاکستان کې ستا نه 15% بجټ یو سي هغه هلته کې په فوج باندې تقسیم کړي هغه یې پرمانې کړي عیاشی هم عیاشی کوي به طالب او جنگ یې هم نه کوي د بھارت اشرافیه او د دې اشرافیه یو بل سره خمې دودي هر څه د عوامو غدې کونه کې نه وتي دی چغې ووایي چې هلک بس هندو داسې او هندو داسې هغې خپلو کې ښه سره جوړ دي جنگ یې هم نه کوي صرف تا هغه خپل عوام خوري په دې بانه باندې او دی خپل عوام خوري په دې بانه نو دا مسله چې کله حکمرانان ټیک شوي نه وي نو عوام نه شي دا چې دونه خلک وایي جدت راغو جدید دور راغو نو دغه لپاره جدید حربي هم راغلی او د لوټ لپاره هغه هم نوي نوي مخکې به مالیه ویانا او لګان اخیستو اوس ورسره ټیکس هم شو اوس ورسره انکم ټیکس هم شو اوس ورسره ویلت ټیکس هم شو هغه تر هم ای لا ته هغه زیاتو خیریږي او د خلکو د لوټلو نوي نوي دامونه نوي نوي دغه راواز او هغه خلکو ته سړک چې کوم دی موټر وی چې کوم دی دا جوړ شو خو مده دار او د پاکستان پی سی پی او لګي اوس په باغ نه هغه نختی دی زه په دې باندې ټول ټیکسونه ورکې او خوري او بیغمه پکې خپل ځامن هم برت کړی دی عوام یو زما خیر دی چې یو نیمه یا دوه روپیه کیلومتر سفر سفر پی کوي سړک هم نه مغی کارخانه جوړه پل نه مغی کارخانه جوړه دا دا برک صاحب دا یورپ یا چې کوم ملکونو موږ مثالونه ورکو دی دا ترقی په څوک او هلته انساني حقوق دا خپل عوام دغه چې هلته حکومت تم ظالمان نه دي حکومت او عوام تر منځ د حقوق یو بیلنس د فرایض چې د حکومت څو حق دی هغه زما فرض دی مثلا دی به مانا ټیکس دی دی به مانا مالیه بیا نه اخلي زه به ورکوم دا د هغه حق دی او زما فرض دی چې دی ورک او بیا د هغه فرایض جی دا هغه فرایض دی چې زما د عزت او جان او مال حفاظت او زما د صحت او د تعلیم حفاظت نو زما د روزګار هغه دانه کوي دانه دکلته دا خبره خپل حقوق ما نه اخلي او زما حقوق ما نه راکوي کله مې په خیراتونو پالي کله مې په هلته هم سیاسي پاټو ورته دې خوا یو دغه جوړ کړي د شوکت خانم هسپتال دی او د عال خانم هسپتال دی او دغه هلته بل طرف ته لوټي بر صاحب دا یورپ دلته خو زموږ څلوېښت لکه لاشونه اوچتېږي په افغانستان کې دی په پالسو او خپل شهریانو له حقوق نه داسې دوه قسمه قانون دی په دنیا کې نه چلی دلته خو قسم نشته جی دلته ما ته یو سړي وی چې د اسکینډینیویا نه ملکونو کې ناروې که ډنمارک او کسل دغه جی جی ابلو ټرانسپیرنسي دغه راغلی هلته کې کرپشن بالکل نشته بالکل نشته او هغه وی چې خلک په خپل ځای او ټیکسونه جمع کوي جی تاسو ته وکړ نو وی چې هغه وی چې دا خو موږ غوښتل او
سبا د مزدور شم حکومت میں ذمہ وار دے سبا د پارٹ شم حکومت میں ذمہ وار دے سبا د بے روزگار شم حکومت میں ذمہ وار دے ہم زل لے سر جی ماتا سونا پے دو قانون نو چھ دی انگریزاں نو زان لے بل قانون رول کڑو چھ بیا دلتا پمنگ راشی نو زان لے تا دی مم بل آو دا دمو تعلیم چھ دا غلامان تیار ہے آو الا وی تعلیم چھ دا غفران تیار آو ال د چھو کس مل سی سونا وا بے لا پیوشی او دلته چې په افغانستان کې د سلوي خلک خلکو سپوري وجل هغه ټاور چې دی جی هغه ټاور چې هغه لا پر نه دی دا چې سپین چې دی سپین ځان ته لسی نه پیلو جی دا څنګه چې مسلمانان ځان ته لسی نه پیلو او دا ځان ته سپین هم ځان ته نه پیلو خدا هر کوم ځان ته نه پیلو دا هو ان بیا دا او اوس مسلمان وای چې زما صرف ما پلار مور نیکه مسلمان نو ټول د لسی نه پیلو ما کافر ار یو چې دغه ملکوه او لټکوه او مال غنیمت تر وړه دا د ماخه او یو له پوه چې زمون سپین رنگ خلک چې دا کومرانانو کومرانانه د پاره پیدا شوی یو دا تور او خړو غیر چې دا د خدمت ته پلار نو دا خو د دغه د لټلو ترکی جی کني دو کوم دی بل نه برتا نشتا جی جی دا الله تعالی په قانون جی ټول ادمیان یو او دارست خو پکې ما او تا پیدا کړی چې پیشه څو بدل کړي چې څو کار بدل کړي چې دا کې رنگ بدل دی خدا خو څه د دې په حقوقو د غنډه دا جی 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 دا خو د دې په کار چې د دې په فرایض جی جی کې څه جی جی د ماشري له ور کې څه جی جی د چې اکثر کلی چې دوا نه لاس او نو دا ورو یو دوا شي په هغه کې یو ماستر شه په فاتشه او ډېر خو سره جی جی مطلب عبادتونه انسانان نو دا سره چې کوم مرد دی ماستر او بیا نو ټول عمر په کارونه کړی خلکو له سو ور کړی دی خلکو نه دي جی جی خدمت کړی دا به نو زمونږ د ند د خو دې په خله ده جی جی او خدای ته دوا کوي چې هغه مو تقبل حقوق کې ته دینه وي به او مون سر دې سره تکا نشي چې دا کی دا ته او د مون ډیر کړو لک کړو صحیح کړو غلط کړو عبادتونه ډیر کړو کلک کړو دې سره داغه کار دی چې کوم مالک دا داغه حقوق جی جی زمون حقوق تو ادا کړی جی دې سو کو دار کړی نه دی چانه ته ګیر کړی نه دی چاته مو پته خو پته نه دی چې دې دې نه دی او چې ته وه چې ولې نه فدا را کو دې زمون دا خو دې خو یې باندې جی بس یالا جی